Assalamu alaikum. Nambo mushqbal da sualun o jawabun tuala sama barqa shurukun. Tardi zay puri mushtas sualun akateli wa tardi abayim suala. Wusba yawa yama pustanukun. Da sarak da gali diwalak ya karb abirang sawidi. Da aman alarichi parking. تپینزلس در قیزیات دریدلو اجازه نست. دوم جواب تنها دسپرلی دا چتکولو او چگولو لپاره اجازه لري. دریم جواب د مایوبینو او معلولین لپاره چې مخصوص کارت یا پلیټ نمبر ولري. کرب موږ تاسو مخکې ویلو دیوالات یا کوچنک دیوالات د سړک پر غاړه باندې هغه یا سور یا زرغون یا ابي یا شین چې موږ تاسو ابي ورته وایي یا شین ورته وایي یا ژړ یا سپین رنګېږي هر یو یې خپل مفهوم لري. نور یې موږ تاسو مخکې ځینې وویله ځینې کېدای شي وروسته ووایو، خو ابي رنګ چې سوی وي یا شین رنګ چې سوی وي دا معنا لري چې اصلا دا د معیوبینو او د معلولینو لپاره دی. دا نور دواړه پوښتنې جوابونه صحیح نه دي. تر پنځلس دقیقې زیات درجه لري اجازه نشته سپرلۍ دپاره دا ګردشه دا نه دي صحیح. اصلا کوم ځای کې چې کرب ابي یا شین رنګ سوی و هغه معنا دا ده چې دلته یوازې معیوبین او معلولین موټر درولی سي. هغوی کسان چې د هغوی موټر یا پلیټ ځان دپاره مخصوص رنګ لري، اشاره لري، یا علامه لري، یا نمبر لري. دا وینې تاسو دلته دغه کرب چې دی دا وینې ابي رنګ سوی دی یا شین رنګ سوی دی. دغلته په دغه ځای کې چې دی دلته یوازې معیوبین او معلولین موټر درولی سي، او معمولا داسې یو علامه هم وي. دلته که تاسو بې ځایه موټر ودروئ ستاسو موټر جریمه کیږي، او کنده کمه $2500 جریمه کیږي. دوهمه پوښتنه، تاسو باید د موټر د ګرځولو یا کټولو لپاره دوامدار اشاره ووهئ، ځکه چې دا قانوني ده چې خپل اشاره د ګرځېدو تر تکمیل مخکې بنده کړئ. نور موټر چلوونکي د خپل مخې هدف څخه خبر کړئ. د ګرځېدو تر تکمیل مخکې د اشارې بندول تل غیر مسئول ده. نو تر ټولو مهمه خبره دا ده چې تاسو د دې خطر څخه اشاره وهئ کله چې تاسو غواړئ کیڼ خواته یا ښي خواته ګرځئ. نو تاسو باید مخکې د مخکې خپل د هغې خوا اشاره د موټر اشاره ووهئ چې تر څو شاته موټران در پسې د هغه متوجه سي چې دا مخکې چلوونکی مي یا ښی خواته ګرځي یا کیڼ خواته ګرځي. نو هغه به خپل ځان ستاسو سره عیار کړي، لاس به تغییر کړي ورته، او یا به خپل ځان ته فاصله پیدا کړي. درویمه پوښتنه، سور خط ښی خواته تیر غوندې سره اشاره دا معنا لري چې اشارې ته ودرېدل است، او پر اشاره باندې داسې یو سره کرښه وه ښی خواته سره کرښه وه تیر و پکښې کې، دا څه معنا لري؟ په هماغه سمت تر ورو کېدلو او ترافیک ته کتلو وروسته وګرځېږئ. دوهم، په هماغه سمت تر هغو مه ګرځئ تر څو اشاره زرغونه نه سي. درېم جواب، تر مکمل درېدلو وروسته په هغه لور وګرځېږئ. سور خط چې کله ښی خواته یا کیڼ خواته و د دې معنا دا ده چې تاسو ودرېږئ تر هغو پورې ودرېږئ چې اشاره شنه سي یا زرغونه سي. دغه دي یا داسې تیر دی یا داسې سور تیر وي. د دغه معنا دا ده چې پر دغې خوا باندې ګرځېدل په دغه وسستي حالت کې معنا دي. تاسو به انتظار وباسئ چې د شنه اشاره بیرته روښانه سوله، یا دلته په دغه کې بیرته تاسو ته سره شنه اشاره راغله، بیا به هغه وخت کې پر ښی خوا باندې وګرځېږئ. څلورمه پوښتنه، تاسو کولی سئ د سړک څخه بهر موټر وچلوئ تر څو د مخکني موټر څخه مخته سي. د سړک څخه بهر معنا دا چې تاسو پر هر سړک باندې چې ځئ ښی خواته او کیڼ خواته یو سپین کلک خط دی، روښانه خط دی، یعنې پرې خط نه دی. ته دغه خط ښی خواته او هغه چې کیڼ خواته دی دغه تر کیڼ خواته دغه ته په انګلیسي کې دوی شولډر وایي، شولډر یعنی د سړک شولډر یا اوږه،
دا د سړک څخه وتلې ساحه ده. په دې ساحه کې تاسو اجازه نه لرئ چې موټر وچلوئ. که ښی خواته وو هم د سپین خط چې راځي، د سپین اخواته یو متر یو نیم متر تقریبا فاصله یي. کله کله دغه فاصله چې ده دغه سیف ایریا ده، دې ایریا کې تاسو د موټر چلولو حق نه لرئ. دا فقط د مخصوصو حالاتو دپاره دی چې هلته بیا تاسو دپاره ذکر کیږي. اوس وایي تاسو کولای شئ د سړک څخه بهر موټر وچلوئ تر څو د مخکې موټر څه مخکې شئ. یو موټر مخکې دی، تاسو غواړئ چې په همدغه اضافي لاره کې چې موجوده ده په دې کې دغه څخه مخکې شئ. نو څه وایي؟ څه معنا؟ کله چې مخکې موټر غواړي کیڼ لور ته وګرځېږي، یعنې چې کله غواړي کیڼ موټر کیڼ لور ته وګرځېږي، تاسو ښی خواته پر همدغه لار ځینې تېرېدلی شئ. دوهم، یعنې دلته وګورئ جواب وایي چې نه، نه شئ تېرېدلی. کله چې دوه یا څو نورې د موټر چلولو لیکې ستاسو په لورې موجودې وي، چې دوی یا څو نورې لیکې هم موجودې وي، تاسو بیا هم غواړئ په دې لار تېر شئ، هم یې نشئ تېرېدلی. درېیم جواب، په هېڅ حالت هم نشئ کولی. دا په یاد وساتئ. دغه دوې لیکې چې یوه ښی خواته ده د ټولو روډ په مابین کې چې لیکې دي، هغه تاسو صفونه جلا کوي. اما دغه یو چې ښی خواته ده، دا د ښی خوا سړک درته پرې کوي، چې ته دغه لیکې ښی خواته نور نشې تلی. او کیڼ خواته چې یوه لیکه ده، دغسې سپینه لیکه ده دوامداره، دا تاسو ته ښیي چې تر دغه سپینې لیکې نشئ تېرېدلی. دا دواړې خواوې د شولډر په نامه باندې یادیږي، او اوږه یې دا د سړک څخه وتلې برخه ده. پنځمه پوښتنه، تاسو د موټر چلولو پر وخت یوې تنګې ګولایي ته راورسېدلی، تاسو به یوه تنګه ګولایي، تنګه ګولایي معنی دا ده چې عاجل اګرځئ، چپ خوا کیڼ خواته یا ښی خواته، داسې اوږده نه ده ګول، داسې تنګه عاجل اګرځئ. نو څه به وکړئ؟ مخکې د ګولایي ته رسېدلو خپل بریکونه نیول پیل کړئ. مخکې له دې چې ګولایي ته رسېږئ، ښه تقریبا یو سل فټه فاصله چې پاتې وي درته، تر 200 فټه فاصله پاتې وي، نو ایستایسته خپل بریکونه ونیسئ سلو سلو، چې موټر مو تر دې ځګې راځي، نو چې بیخي کامله سلو سوی وي. دوهم، د ګولایي دننه خپل بریکونه نیول پیل کړئ. دریم، نور هم موټر ته اکسلیټر ورکړئ، یعنې چټک ګولایي ته ورننوځئ. نو دا به نه کوئ، اکسلیټر به نه ورکوئ چې په ډېر تېزۍ باندې ګولایي ته ننوځئ، ځکه چې ګولایي تنګه ده، تاسو نشئ پکې راګرځېدلی. دوم، د ګولایي دننه بریکونه فایده نه کوي، ځکه که د ګولایي دننه مو بریکونه کلک ونیول، موټر ښویېږي او د بل سر ټکرېږي. نو مهمه دغه ده چې تاسو به د ګولایي ته رسېدو د مخه خپل بریکونه نیول شروع کړئ، چې ګولایي ته رارسېږئ نو تیار به درېدلو ته اماده یاست، یا ډېر سلو کېدلو ته به اماده یاست. پنځمه پوښتنه، تاسو د 55 مایل په ساعت په چټکتیا سره پر دو طرفه لوی لارې، چې یو مخامخ ځي او بل مخامخ در باندې راځي، حرکت لري، او غواړي چې د مخکني موټر څخه مسؤول مخکې شئ، نو تاسو باید څه وکړئ؟ داسې څه وکړئ چې دوه لارې لري، یو مخامخ ځي، یو د هغې خوا در باندې راځي. یعنې هغه ډېر خطونه چې لري هغه نه ده، بلکې فقط یو سړک ته دې خوا ځي او یو د هغې خوا در باندې راځي. په مابین کې هم اکثرا یو ژر خط وي یا دوه ژر خط وي. نو هغه کې وایي تاسو تر او 55 میله په سرعت کې هم روان یاست، نو تاسو به دغه سره څنګه وکړئ چې دغه څه مخکې شئ؟ لومړی جواب، انتظار وباسئ تر څو دوه جوړه ژړ کلک خطونه جاده سره جلا کړي. دوهم، خپله چټکتیا تر 60 مایله په ساعت کې زیاته کړئ او بیا مخکې شئ. دریم، که د مخامخ راتلونکي ترافیک لپاره کافي اندازه پراخه مسافه ولري، یعنې که تاسو وپوهېږئ چې مخامخ ترافیک در باندې راځي او هغه دپاره پراخه مسافه شته، نو مخکې شئ. دا دواړه غلط دي. دا یو صحیح دي، تر هغو به تاسو انتظار باسئ چې دغه جوړه خطونه چې دي دا ختم شي. د دواړه جوړه خطونه چې ختم شول، د دې معنا دا ده چې اوس کولی شئ چې بیا هلته فاصله شته چې بیا مخکې شئ. و هغه یمه پوښتنه، تاسو په توره تیاره شپه کې فول یا پورته څراغونه لګولي موټر چلوئ، تاسو باید څراغونه ډیم یا کښته کړئ. کله چې په 1500 فوټه کې څه وسي، یعنې تاسو په تیاره شپه کې روان یاست او فول څراغونه مو لګولي دي، او چې 1500 فوټه باندې باید څه وکړئ؟ شاته موټر درپسې راورسېږي، یعنې په دغه صورت کې تاسو باید څراغونه ډیم کړئ چې شاته موټر درپسې راورسېږي. دوهم جواب، مخامخ موټر در باندې راورسېږي. دریم جواب، غونډۍ یا تنګې ګولایي ته راورسېږي. نو شاته موټر تاسو ته فایده نه لري چې راځي،
چه تا سعی دپاره سراغونه دیم که مخاموش در بانی موتور را ورسیجی آقا هم تاست تا سعی تگرتش نیزه سوالی زکتیاره دا غونده ایت چرا ورسیجی ندلت با تاس زکر سراغونه دیم که چه تا خبر سرعتام رو کوی او با غونده بانی تاس رونا تاسو تکلیفی یا تنگ گلایی نو هغه زګی کې تل ګلای کې ډیر رونا تاسو سترګې نیسي نو دا مهم دی چې کله تاسو غونډې یا تنگ گلای ته راورسیږئ نو بیا به څه شي کوئ په 500 فوټه چې نږدې سي خپل سراونه به دیم کړئ اته وې ما پوښتنه که تاسو لومړنی کس یاست چې ټکر مو ولیدی او غواړئ مرسته ورسره وکړئ په کوم ځای کې د موټر درولو اجازه لري تاسو پر لارې روان یاست یو بل موټر والا مو ولیدی چې اکسیډنټ کړی دی ټکر سوی دی نو تاسو خپل موټر چیرې باید ورته ودروئ اوس تاسو ته اپشنونه درکړي دي اول کله چې د ټکر تر ځای مخته ولاړ سئ دوهم د ټکر ځای ته تر رسېدو سره تر رسېدو مخکې د ټکر ځای ته تر رسېدو مخکې ته دې چې ورسېږي موټر ودروئ د جدي اصلي مسیر ته نږدې ترڅو د ترافیک جریان د ورکېدلو سبب وګرځي یعنی هغه ځای ته چې موټر جنګېدلی دلته چې ورسېږي نو تاسې موټر سلو کوئ ودرېږئ ځکه چې د ترافیک ورو سي نو دا صحیح نه دی تاسو به د جدي پر اصلي ځای باندې هم نه بدرېږئ د موټر ته تر رسېدلو مخکې به هم نه درېږئ کله چې تر موټر تېر سي نو د موټر مخ ته بیا ځای شته ځکه چې دا موټر خو بیا هغه ټکر کړی دی ولاړ دی د مخته نور موټران نه سي تېرېدلی نو هلته بیا تاسو کولی شئ چې ودرېږئ موټر ودروئ بیا ترافیک ته خبر ورته ورکوئ که بل څه خدمت کوئ هر څه کولی شئ د دې ویډیو لپاره همدومره پوره ده تر بلې ویډیو پورې مو الله مل په امان